فضائل صدقات کے زکریا سے مبارک دادی دی تبلیغیان و حضرات و مشر دی او دیر پرزگار او تقویدار سڑے ہو جی نن وقت کی آغا مبارک پا جنت البقی کے دفن دی او دمر پرزگار او دمر تقویدار ہو چی دی علم او دی تقوی مثال نن وقت کی نملاوی دمر پرزگار ہو دو مبارک پا فضائل صدقات کی لکلی دی وی او سڑے و غب دی خلکو نا کفنو نا وستا وار جی اگر دی خلکو نا کفنو نا وستل نو پا یو کلی کی یو ملی اوشه یو نوجوان وفات شی نو پلار ور لڈی را خیستا جولم واغستولا یعنی خیستا جامیم ور لورک یو خیستا کفن ور لورک اگر چی کل دفن که دا سڑیم پا اگر جنازی کیو دا کفن کخ چی دی خلکو نا بای کفنو نا وستا دویلی چیزا که خیلی بیگال کاروش دا دی لسدول سروپو جوڑا دا دابتی نو باسم دیری و ریدی پا بی باندی تیریش کل چی دا سره دماس خوطن راگ دا دین و جوان قبر کلاو کل داوی چی ما بکل قبر کلاوولو بلچی بمیلن کولا دا دین و جوان دا قبر نب خوشبوین رات لی خوچ ما کل خخت لرکلا ما خو نور مردگانان انسانا لی دی لی دی چی پا قبر که بپراتو ما بطن کفن را واغشت جامی بمیتن را اوست لی ما پروڑی بازار کی بمی خر سکر لی پاغی بمی صدال مسور واغشت خوچ دا دین و جوان دا قبر آغ خخت ما لرکلا او می قتل چی پا قبر کی او عظیم و شان تخ اللہ غرو لے دے دا آغا تخ دا پاس بیا خیست قالین دے او دا آغا قالین دا پاس دا اڈی بالختون پرات دی او دا نوجوان پی باندی ناس دے حوران او غلمان ور تمخی تا گرزیگی او دا نوجوان دا اللہ دا کتاب تلاوتون کوی دا اللہ قرآن شریف ور تمخ کی غوڑی دلے دے دا قرآن شریف تلاوتن کوی بسم اللہ الرحمن الرحیم یاسین والقرآن الحکیم انک لمن المرسلین دا سرے وی چی ما پی باندی اغتیگا کی خودلا خوچی کل پی ما قبر جوڑ کلوگ آگا قبر سر را پریوتم دریو رزی بے ہوش پروتو ما خوچی کل دریو رزی پا ہوش کے راغ ما چی کل کورت لار ما پلوخ پلوانو را تویلی تو خود ریو رزی نوی آیا سی روز دی لگولی وا کس چل در باند شو اغم دا سی بے ہوش را پریوت بیاور تو آئی چی تا پوس را نمکوی بے ہوشی کی لار پورا دریو رزی بیا بے ہوش پروت سو رزی دا دریو رزی جیڑی ری بخت ہوئی دی تازی پوشوے کن یر جی دریو رزی دا بے ہوش پروتو خوچکل دریو رزی پس پا ہوش کے راگنو پلارتی نتا پوس کی چی بچی دا سچل در باند شوی دی اگا ورطی چی بابا جیو قبر میں دا سی پرانیستو اومی قتل چی پا اگا قبر کی دیر عظیم و شان تخ لگی دلے دی او دی اگا تخ دی پاس قالین دی او دی قالین دی پاس دی اڈی بالختون دی او دی اڈی بالختونو تا دا نوجوان ناس تی اڈی والی دا او قرآن شریف ور تمخ کے غوڑی دلے دے او دی اللہ دی کتاب تلاوتو نکی خداون دی کریم دی زمونگ قبرم دا سی خشتو گرزی امینو آئے او الہ العالمین دی چی دی چا دی ایسال سواب دی محمد کاکا جی سے دی روح خوشالولو دی پارا را غنشیویو یا اللہ دی اگوی قبرم دی جنت دی باغی چون باغی چو گرزی امینو آئے یار جی دا وارے زمانگ دا اہل سنت والجماعت دا عقیدہ دا کسوک اخپل وارسان مردگانانو پس خیر خیرات صدقات کی
تلاوت دی قرآن مجید ور پسی کئی خیرات ور پسی کئی یا ور پسی نور سا صدقہ کئی نو زمنگ دا اہل سنت والجماعت دا عقیدہ دا چھ آگوی تے ثوابون پورا پورا ور رسی کنا ور رسی جی دا زمنگ جی عقیدہ دا او دا ووری جی یو زنانا وفات شوی و دی اغین یو زوی پاتی شوی سوکتی نا پاتی اغزوی دیر نیک عملو یر چه زوی دی نیک عملی اولاد دی نیک عملی نخون کا او چه بد عملی نبی داسی مثال دیوی بد عمل زوی چه مرشی پلار تی خلاشی لکه غاخ چه پا انبور دا در دخلاش بد عمل زوی چه مرشی پلار تی خلاشی لکه غاخ چه پا وستو دا در دخلاش یر غاخ و دیر قیمتی دی و خلاپ پی بانده خستخ کاری خوچه دردونه کل رواغشتل کنه نبیان قیمتی غا خلق ده خلین اوباز نزوی خودیر ده خلین امت تی خوچه زان او شر مولو کنه تازو پوشی کنه نبیات نه امان غانه خدا وند کریم دی زمانگ اولاد نیکمل استر کی آمین وای ایر جا غزنانه وفات شو یو زوی تی نپاتش آگا چه کل را غوٹکیش ظلمیش نو آگا قرآن شریف یاد که سارا و ما خام با مور لطلو او دی مور قبر سربای دی قرآن شریف گردان کولو یعنی آگی تا بی تلاوت کولو دشپو نیوش پدا چی دا مور پا خوب کی اولی دلا چی دا دی با لختو نور تا پراتی دی دا مور پا قالین باندی ناست دا دا بچے ور تا جواب کی وائی زما مورک زما لائق سا خدمتوین و ما توایا دا چے ور تا میں تقسیم ہوتا لکیا بیبی اس کو خیر دی دے جی سب تکی دا خیر دی آجی سب تکی اے زما مورک زما لائق سا خدمتوین و ما توایا چیز آغا خدمت اکما دا مور ور تا جواب کی وی بچیا دا ما تا چنن دا اڈی بالختو نپراتی دی دا ما تا چنن قالین غڑی دلے دے اے بچیا دا ٹولستا برکات دی آغا ما شم توائی آغا زوی توائی چی بچیا یو سوال در تکوم یو درخواست در تکوم آغا درخواست می دادی چکل زما قبر لراشی نو اگدم زما قبر تا قرآن مشورو کوا یو پینز منٹا لس منٹا زما قبر تم دا سکینا نو بیا قبر تم قرآن شریف شورو کوا وی چی زما موردی کی دس خیال دی اے زما موردی کی دس مقصد پروت دی اگا مور ور تا جواب کی وائی ور تا وی بچی چی تا زما قبر لکل را آشی نو دا قبرستان تمام مردگانان می زما قبر ترا غنشی ما توی چی خور مبارک دیش زوی در لراغو اوز بدر طبیعت لاوتو نکوی اے خور مبارک دیش آگ زوی در لراغ اوز بدر طبیعت قرآن شریف تلاوتو نکوی خو اے بچی لس منٹا پین زمینٹا می قبر تم دا سکیناگ وی مور دیکی دیس مقصد دیک اغا مور ور تا جواب کیوی چی اے دما بچی آئے چکلت زما قبر تا قرآن شریف شورو کی نستا پشکل باندی دیری پرشتی راشی اغویم زما قبر تا کینی تلاوت دا قرآن مجید شورو کی نزپا کتان پی جنم چی زما زو کمی او دے اے بچی ازدی نپی جنم چی زما سوی پکی کمی او دے نو زما زل خدا غواری چی ستا دا مخدیدن او زیارتو کما اے رجی اولاد خونے کمل اگا دے چی پس دی مرگ نم مور پلار تا پیدا ہو رسی ام دا گا دے کن خدا وند کریم دی زمونگا اولاد دغا شانتی نیکان ستر کی امین ہوا ہے دا ووری جی قبر دی جنت دی باغی چون باغی چم کی دیش او چنا دی چا عمل خرابی نو دی اوی دی پار دی جہنم دی کندو نیو کند دا
خداوند کریم دی تینا مون پا امن کی وساتی امین ہوائے نو دی قبر دا درم زندگی دا چی انسان تا ملاوی گی یہ رجی چی دی چا عمل خرابی اغت بیا پا قبر کے سزاگانی سنگا ملاوی گی دا نکیرین ور لراشی و پا یو انداز کے ور لراشی دا دی سر و اختی بلکل پزمکی باندے زانگی پزمکی باندے راخ کیش او بدبوینی پلا سنو کینی ولیوی دا چکل آگوی تاو گوری نو بلکل بے ہوشش او آگوی سر جیو گروز دے گروز سجھے دے آگا گروز دا سے گروز دے ہوئی که آگا دنیا تا راخ کارشی او دا پیریان او دا انسانان ٹولی اوزیشی کنا نو دا سے بھئی ام نخوازی دم را درون دے نو پا دی بسکی ہاں زویم چھ پا دی بازی خوبا سرمونی کی کو بگی جی اللہ ممتول نیکان کامین ہو آئے ایر چی اگر دا سے گروز دے چھ انسان لے را خطا کی نو ایرے ایرے بھئی کی خوبا قبر کی جی ماران لڑمانان دی خداوند کریم مدی اگین پا امن کے اوساطا اوی دی اس دی ماران خلاسون نشتا دے کن کشتا خوی اگر قبر کی دی ماران لاسونم دی جی او اغا دا سی لاسونه دی چه اغا لاسونه خوی پریده آجی خو چه اغا پلا گوتو باندی کم نکونه دی نو دی انسان پی باندی یو میاش مزل کولیش اغا نکونه سرب دمرلوی دی نو چه اغا گوتی بای سمرلوی دی او بیا بای اغا لاسونه سمرلوی دی او بیا بای اغا گزار سمر سخوی خدا اوری جی چه دمر زاری لزهر دی پا اغا مارانو کی کچری یو مارو یو لڑم دنیا ترخ کارشی او اسویلے پا دی دنیا کیوں کی نو بیاب پا دی دنیا کی شن بوٹے زرگوننش اغب دی انسان تسار او ماخان تکونا ورکی پا خلی کے بیور تخلا ورکڑیوی او پا دی انسان باندی با گزارو نکی تیر دی خداوند کریم دی تینا من پا امن کے وساتی امین وائے پیغمبر علیہ السلام مبارک یوری صحابے کرام و سرناستو نو دی قبر دی عذاب بیان ورطا کولو او ورطا ہوئے چی اے دما صحابے کرامو ما بتاسو تا دی قبر دا عذاب پا موجزی سر خودلیو خو تاسو ببیا دا مڑی خخول پریدائی او چرت دشتو بیا بار کے بای غرزوئی گنی ما بتاسو تا خولو چی قبر کی دمر دمر عذابو ندی خداوند کریم دیتی نمون پا امن کیو ساتی امین ہوائیں رو دی دغی دی پار نیک عمل پا کار دی دی دغی دی پار سی نیکیو کی چی دغی دی مخشتش داوری جی مرگ یو دا سی سیز دی چی آگا دا نگوری چی دا خان دی و دا مالدار دی دا نگوری چی دا تور دی و دا سپین دی یا دا پریزگار دی و یا دا تقوادار دی قسم دے دمر خشتہ خشتہ خلقی دے منز نیوڑو چی دے آگوی دے خاطر اللہ دا دنیا پیدا کری دا زتا ستا وائم جی دے جناب رسول اللہ مبارک یعولس بی بیانی وی او پا یعولس بی بیانو کی دے حضور علیہ السلام مشر بی بی حضرت خدیجت القبرہ رضی اللہ تعالی عنہ وی او دا پا پیغمبر علیہ السلام مبارک باندے دیر اگرانا وی